بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران مینوالو، زه بدل محمد او تاسو ګورئ فاربي بدل چینل. په دې ویډیو کې موږ تاسو لپاره یو زبردست او انټرېسټینګ ټاپک وړاندې دی. هغه د فارمیټ پرنټر حواله سره او فارمیټ پرنټر څه طریقې سره کار ورکوي او څه طریقې سره په موږ خپل کار کوو او ډېر په اسانتیا سره ډېر ایزي ورکو او یو فارمیټ به موږ تیارو او هغه ډېر زیات نهایت انتهایی آسان دی. څه طریقې سره هغه طرف ته موږ ځو او د هغې نه مخکې مرګرو ما چینل کوم نه سبسکرایب کړ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره چې دی د غنټۍ بټن ضرور وهئ، ځکه چې د دې په ذریعه به تاسو ته زموږ د راتلونکي نوي ویډیو اطلاع چې دا ترلاسه کېږي. ها نو ګرانو ملګرو، راځو موږ خپل ټاپک طرف ته. زموږ چینل کوم ټاپک دی نو هغه د فارمیټ پرنټر حوالې سره دې نه مخکې ما تاسو ته ډسکشن کړی د کاپي پیسټ حوالې سره. که هغه چې تاسو نه کتلی هغه ویډیو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به هغه تاسو ته د هغې لینک میلاو شي او هغه ضرور واچ کړئ. ورسره چې کوم دی نو د پاتې شوي ما ویلي وو چې موږ به ورسره د فارمیټ پرنټر ډسکس کوو، خو لیکن د ټایم د وجې چې دی د هغه ویډیو ډېر زیات اوږدېده. بیا هم ما چې دی نو کوشش وکړو د هغې د لنډېدو، خو لیکن هغه بیا تقریبا 21 منټ ته رسېدلې وه، 20-21 منټ ته رسېدلې وه. او زه اوس چې تاسو ته دا کوشش کوم چې دا هم د وړوکي نه وړوکي کمانډ او په اسانتیا سره په تاسو پرې پوهه کړم. خو څوک زیاتره نالېجبل څیزونه دي او چې مکمل د پوهه په یو سړي او پوهه غواړي په یو څیز باندې او هغه په هغې باندې پوه نه شي نو خوند نه کوي که نه ملګرو. نو کوشش دا کوئ چې کومه ویډیو باندې تاسو پوه شوي نه نو ما ته کمنټ کوئ، یا چې نو هغه ویډیو چې نو یو پیره یا دوباره 2 پیرې 3 پیرې چې هغه ضرور واچ کوئ، هغه ضرور ګورئ. نو ملګرو چې کوم ټاپک دی نو هغه دی د فارمیټ پرنټر حوالې سره. فارمیټ پرنټر څه څیز دی، هغه په څه کې دی، هغه هم په ورډ کې دی. یاره تاسو ته دا پته نشته دی، خو موږ ډېره مخکې ویډیو کړې وه که نه. د فارمیټ پرنټر څه شی کې دی هغه په ورډ کې نو موږ به څه کوو، موږ به ورډ پروګرام طرف ته راځو. اوخو دا ورډ پروګرام څه شی دی؟ اوخو تا ته دا پته نشته دا ورډ چې دی نو ایم ایس آفس کې راګولاوي. ایم ایس آفس کې دی، ایم ایس آفس کې لومړی پروګرام چې دی دا ورډ راځي. کوشش وکړئ ملګرو دا چې کوم پروګرام موږ شروع کړی دی نو دا ډېر زیات امپورټنټ دی. دا چې تاسو دا یو پروګرام ته کوئ که نه، دا یو پروګرام دا وړ نو د دې په وجه باندې تاسو ټول کمپیوټر چې کوم دی نو هغه کنټرول کولی شي او هر یو پروګرام چې دی نو هغه چلولی شي. صحیح ده. نو کوم ملګري چې داسې چې هغوی فارمیټ پرنټر حوالې سره چل د کول غواړي، طریقه کار د کول غواړي نو هغوی راشي دلته کې زه تاسو ته چې طریقه کار ښیم. نو موږ راځو دلته کې خپل لیپټاپ طرف ته او تاسو ته په سکرین باندې چې دی دا شو کوم چې څه طریقې سره په دې باندې کار کېږي. نو راځئ چې خپل لیپټاپ د تاسو ته شو کوم او هغه پروګرام چې دی نو هغه تاسو ته راواړو. نو ملګرو دا ورډ پروګرام تاسو ته ما وښودلو چې دلته کې تاسو ته راښکارېږي ورډ پروګرام. ټیک ده، ورډ پروګرام به راکولاوئ څنګه. ورډ پروګرام چې دی د هغې انسټالیشن طریقه کار او مکمل ډیټیل لپاره چې دی د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به تاسو ته لینک میلاو شي او هلته کې لاړ شئ او هلته به تاسو څه وکړئ، هغه ډاونلوډ کړئ. ټیک ده که نه. زه تاسو ته دا وړاندې کوم، مخکې کوم یې درته ٹھیک ده که نه. نو موږ به نن چې کوم دی دا فارمیټ پرنټر طریقه کار ته کوو. تاسو ته دا کمانډ دلته کې ښکاري که نه، دا کمانډ دی فارمیټ پرنټر. فارمیټ پرنټر ډېر یو ایزي ټول دی، ډېر زیات انتهایي اسان ټول دی. ټیک ده، بس په دې باندې دا به ستاسو لپاره څه کار ورکوي او دا ډېر زیات اهم کردار ورکوي ستاسو ټایم د بچاو لپاره. اوس څه کار ورکوي د هغې حوالې سره هم پوه یم. اوس بعضې وخت انسان داسې کار کوي چې ما سره یو ځای کې لیکل دي لکه تاسو ته ښکاري په سکرین باندې دا کې پي کې جابز او نیو لیټسټ دا لیکل دي تاسو سره که نه. کې پي کې جابز او نیو لیټسټ جابز دا لیکل دي تاسو سره. اوس ته ویل غواړي چې خو دا سټایل دی او دا سټایل چې دی د هغه ما خوښ دی، خو زه دا ویل غواړم چې دا سټایل چې دی د دې لیکلو ده چې دا په دې لاندې کیورډ باندې زه اپلای کوم. دا لیکل چې دي نو په دې کیورډ باندې به دا څنګه اپلای کوم؟ دا تاسو ته ښکاري که نه دا کیورډ په دې باندې دا لیکل دا بله دا سره لیکل چې دي دا
دا به څنګه اپلای کوم په دې باندې نو دا هغې دپاره خو چې دی نو دا سیم ټو سیم یا به ورته پېژنې یا به نه پېژنې یا به دا سټایل ته پېژنې یا به نه پېژنې یا دا کلر ته معلوم یا به نه معلوم نو د ډېر انتهایی آسان ټول دی دا فارمیټ پینټر بس څه وکړي سمپلي بس وکړي دا لیکل بس لیک کې سلیکشن مې واغسته ټیک شو فرسټ اف آل څه دې وکړه سلیکشن دې واغسته دا اوس دا لیکل جوړوم که نه دا کیورډ دا لیکل چې دي د دې په شان دې جوړوم نو سمپلي بس سلیکشن به واخلي فارمیټ پینټر ته به راشي دا دې ووهله بس اوس راشي صرف د دې کیورډ سلیکشن واخله سلیکشن دې واغسته چې څنګه د ماوس بټن پرېږدي یا د سلیکشن بټن پرېږدي بس ګور ورته که شیان جوړ شو سمپل ایزي آسان کار دی ګوره اوس زه دا غواړم چې دا لیکل ما سره دا لیکل چې دي دا ټیک ده دا لیکل تا ته ښکاري که نه دا اف آر پي بایپاس فلیش فایل دا لیکل چې دي دا لیکل ښکارېږي ته که نه دا نن چېرې دا د سرو لیکلو په شانتي شي د دې لیکلو په شانتي دا جوړ کړم نو سمپلي بس څه به کوم زه به راشم دلته کې د دې لیکلو سلیکشن به واخلم د دې لیکلو سلیکشن نه پس به فارمیټ پینټر ووایم او بس بیا به راشم څه چل به وکړم د دې سلیکشن به واخلم بس بند بیا نو څه شته دی کې ایزي ناټ سمپل کار دی څه ګران پکې شته شته دی پکې دا بس آسان کار دی ټیک شو دا ډېر ایزي پروګرامونه دي لږ غونته کې چې کوشش غواړي لږ غونته کې نالج غواړي معمولي غونته ټایمینګ غواړي ټیک ده ډېر څه مشکل پکې نشته ډېر آسان کار دی ټیک ده نو که چېرې تاسو دغه شانته ښکلې او انټرسټینګ ویډیوګانې زمونږ کتل غواړئ نو په ځل حاضر دی ګرانو کتونکو چې کوم ملګري داسې وي او زمونږ ویډیو خوښوي نو لایک خو یاد جوړېږي که نه لایک کې او شیر کوي نور ملګرو سره ضرور شیر کوي یار کیدای شي هغوی هم د دې نه څه پیدا وزته کړي او کم سے کم شیر چې دی نو مه هېروئ نو کوم ملګري داسې وي چې هغوی پروګرامونه زده کول غواړي ایم ایس آفس حوالې سره یا داسې نور پروګرامونه چې هغوی خپل ذهن کې خپل مایند کې چې دا سوچ کوي چې زه به دا پروګرام زده کوم نو بالکل په کمنټ باکس باندې راتلی شي په ایمیل باندې راتلی شي په واټساپ باندې موږ سره رابطه کولی شي زه به ورته د هغې نالج چې دی نو هغه ورکوم ضرور ټیک ده هغې حوالې سره تاسو ته ویډیو شروع کوم نو کوم ملګري داسې وي چې هغوی ضرورتمند وي او زمونږ د نالج اخیستل غواړي نو بالکل د واټساپ په لار باندې د ویب سایټ په لار باندې یا چې دی نو ایمیل په لار باندې د ټلیفون په لار باندې مختلف پروګرامونه چې د هغې سوشل نیټورکینګ چې کوم دي که نه د فیسبوک پیج په حوالې سره نو تاسو مختلف څه چې موږ سره کولی شي بتا دې خود تاسو موږ سره واټساپ باندې رابطه کولی شي بتا دې خود ټیک ده نو تاسو موږ ته ویلی شي موږ باندې کوشش کوو چې د هغې حوالې سره موږ تاسو څه درکړو نالج درکړو نو که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښ شوي نو لایک خو ضرور جوړېږي لایک یې او نور ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو فار واچینګ خدا حافظ